د حمید بابا یو لسمه غزل ده، دا سی خوندور غزل ده. حمید بابا خو نو استاد دی، نو یو واری واوري چې دی سوای نه لتا سره سهیږم نه بیتا، مبتلا دی کړم په سب بالا بوتا، نه لتا سره گزاره کیږي نه بیتا گزاره کیږي، زه دی په څه غم اخته کړی یم، زه دی په څه ویر اخته کړی یم، بوتا سنما بوت د بوت مخاطبه ده، نو بوت ته چې ته وایې بوتا بوتا هغه رنګه، نو وای نه لتا سره سهیږم نه بیتا، مبتلا دی کړم په څه بلا بوتا، بس لتا سره هم گزاره نه کیږي، بیتا هم یو کار پر مخ نه ځي. دا غزل چې دا د زلمی هوادمل صاحب له نسخې څخه ده، د صمیم صاحب په نسخه کې هم دغه رنګه ده. دا اولنی شعر په درو مرجان کې هم دغه رنګه دی، په دیوان کې هم دغه رنګه دی، او زما په کلمي نسخه کې دا جلاد داسې لیکل سوی دی چې تاسې واوری. زما د نسخې شعر داسې دی: نه لتا سره سهیږم نه بیتا، مبتلا دی کړم بوتا په څه بلا، بوتا له مخه راوړي بلا خوا ته وړي، مبتلا دی کړم په څه بلا بوتا، بوتا په څه بلا، داسې مبتلا دی کړم بوتا په څه بلا. نو که سړی سم ورته وګوري، زما د نسخې د کلمي نسخې په شعر کې رواني تر دغه شعر زیاته ده، چې دا څرنګه را روان دی: مبتلا دی کړم په څه بلا بوتا، مبتلا دی کړم بوتا په څه بلا، دا کې لږ رواني سته. نو زما نسخه صحیح ده او که دا نورې صحیح دي زه نه پوهېږم، خو بهرحال دا توپیر را روان دی. دا سمونه غواړي، دا لاسوهنې چې دي دا سمېده غواړي: د غونچې په سیر مې زیست په ځیګر خون شه، کارسویه لکه ګل له ما یکتا، غونچه یې دننه سره وینو ځیګر خون، یعنی خپله وینه خوري، خپله په وینو سره یې دننه غونچه. نو وای د عشق مې داسې حال دی، زما زندگی سره ده، زما ژوند په تکلیف دی، کارسویه لکه ګل له ما یکتا، که ته هر سونی له ما لیرې یې کړې د ګل په شان، خو زه د غونچې په شان دا رنګه ځیګرخون، یعنی په خپله په تکلیف یم. نو ستا لیرېوالی وي که نږدېوالی وي، له ما سره تکلیف ډېر دی، ستا په مینه کې زما زندگی خرابه ده. اسانه شعر دی، دونی ګراني نه لري. دا شعر چې دی د صمیم صاحب په نسخه کې هم دغسې دی: اوس نو زیست په ځیګرخون شه، د صمیم صاحب او د هوادمل صاحب دی، په درو مرجان کې دی خون دی، په ځیګرخون دی، په دیوان کې په ځیګرخون دی، دا دی را روان دی، ښه نسته. او زما په کلمي نسخه کې هم دی نه دی، ښه دی، ځیګرخون شه، دا توپیر را روان دی، دا تاسو نوټوئ: که مې زړه د عشق په تیغ سوری سوری شه، تر یوه وته دې نه کړه راته تا، تر یوه وته دې نه کړه راته تا، ښه. که مې زړه د عشق په تیغ سوری سوری شه، تر یوه وته دې نه کړه راته تا. اوس نو دا دویمه مصره ډیره ګرانه شوه، چې د دې مطلب څه دی: تر یوه وته دې نه کړه راته تا، وت معنا سوری، وت موږ دغه ته وایو د غرو په مابین کې، درسې ورته وایي لار وتلو څخه، نو موږ وت واغه ته وایو. کډې ووتې پر وت و ماته جوړ سوی د ګران بت، موږ چې پر وت وتلو ماته ګران را یاد سو دغه بت مخ ته ودرېدی. نو دا تروریګۍ راکړی حال دی زما د وته پیرې وار دی، په وت باندې به پخوا خلکو پیرې کولې چې بل لشکر نشي را، مخالف نشي را، دښمن نشي را، ناتار نه ووي. نو زموږ وت په دا معنا دی، دلته زما دا شک دی چې وت د سوروي په معنا دی. وای اوري: که مې زړه د عشق په تیغ سوری سوری شه، حمید بابا، تر یوه وته دې نه کړه راته تا. دا د صمیم صاحب په دیوان کې هم دغه رنګ دی، کلیات سي دی، او د درو مرجان رنګ سي دی: له یوه نه دې هم نه کړه راته تا، په درو مرجان له یوه نه دې هم ګسه وت توری کستانه. او په دیوان کې چې رښتین صاحب مرتب کړی دی: له یوه وته دې نه کړه راته تا، له یوه وته دې نه کړه راته تا، یعنی له یوه وته دې هم نه کړه راته کتل، دا رنګه معنا اخلي. آسانه نه دی. اوس نو واوري، زما په کلمي نسخه کې چې څنګه راغلی دی، دا لږ آساني پیدا کوي. زما په نسخه کې دی وای: تر یوه وته یې نه کړه داته تا، راته نه دی داته، یعنی تر یوه سوروي هم نه کې راکښته دا عشق. زما زړه خو عشق سوروای سوروای کوي، تر یوه وته یې نه کړه داته تا، یا دا نه کړې داته تا، دا رنګه به وایو: تر یوه وته یې نه کړې داته تا، راته تا، تر یوه وته یې نه کړې راته تا. تا معنا راکښته کول،
په دا معنا یې واخو. نو وایي زما زړه عشق سوروای سوروای کوي او ته دغه عشق زما و زړه ته تر یوه سوروي هم نه کې راکښته. دوني سورویانو لارې ډېرې وي خو ته راغې نه. غرض مینه دې نه راسره وکړه، ما کوله تا نه کول، اسانه معنی. نو زما د کلمې نسخې شعر تر دا نورو څلور سره نسخو زیات معتبر ځکه ښکاري چې مفهوم یې اسانه دی. اوس نو د زلمی او ادمل صاحب لخوا چې دا راوړل سوی دی هغه هم بیلابیل توپیرونه ښوولي دي، دغه دواړه ښوولي دي. د یوه دې هم نه کړه راته تا، له یوه وته دې نه کړه راته تا، چیش دې راته تا کړم له یوه وته دې. څوک په دې شعر پوهېږي په دا څرنګه چې لیکل سوی ده ما ته دې راوښي، زه خو نه په پوهېږم. نو دلته که دا واخلو له یوه وته دې نه کړه راته تا، چیش دې راته تا کړم، هېڅ اساني نه پیدا کوي. داسې د پریز شکل اخی او مرکب ناقص چې ورته وایي. نو په مرکب ناقص کې به دا څنګه کوو؟ دا د ازما د نسخې تر یوه وته یې نه کړ راته تا، دا نه تر یوه وته یې نه کړ دا ته تا، ته یې نه کې راکښته. څونی اسانه شي. والله عالم چې حمید بابا څنګه لیکلی دی دا شعر سمول غواړي. خو بهرحال زما نسخه هم ښه زړه نسخه ده، دلته بیا په تصویر هم درته کښېږدم وایې ګورئ. نور نه پوهېږم چې کوم یو څه دی. اوس نو حمید بابا پر مخ وایي کارسو د بڼو غشي کاژه ولي، یو له نشي د زړه نه درومي خطا. کارسو دغه د بڼو غشي کاژه، دا بڼخې داسې کاژه دي خو کاژه یې ولي روان بېرته هم نښې له سم دي. دلته د محبوب د کاژو بڼو اشاره کوي چې ما د محبوب د ښایسته کاژه باڼه دي، بس داسې خوند کوي او دلته زما په زړه کې لګېږي چې زه ورته وګورم، پر ما اثر زیات دی. بس بله معنا یې نشته. د سمیم صاحب په نسخه کې هم دغسې دی. او په درو مرجان کې ولي پر ځای ولي وینې، دا مخاطبه کاژه ولي، یو له نشي د زړه نه درومي خطا. محبوب ته مخامخ مخاطبه راغلې ده. په دیوان کې ولي دی او زما په کلمي نسخه کې هم ولي. نو اوس والله عالم چې کوم یو سم دی. حمید بابا آزاد حیثیت ورکړی دی او که د مخاطبې دا توپیر سته. خدای مې نه په ګور کوي ګڼه ستا سترګې، هر نظر راته کوي د مرګ پاتا. ښه، خدای مې نه وازنې کنې ستا سترګې، هره ګړۍ د مرګ دعوت راکوي د مرګ پاتا ته مې تیاری. ستا په سترګو ډېر اثر دی خو ما بیا خدای وازنې نه به ژوندی یم. وایي څوک د چا له غمه نه مري دروغ وایي، راته ګوري ستاسې وړاندې یو ثبوت یم. را صاحب وایي څوک د چا له غمه نه مري، هسې خبرې کوي. نو چې مې یار په سفر تللی زه پر کور یم، ګویا مخ په تبۍ تور او پر خرس پور یم. چې مې یار په سفر تللی زه لا پایم، تو زما په مینه چې لا پایم بې وپایم. حمید بابا بل ځای هم دا خبره کړې ده چې زما یار نسته او زه لیا ژوندی یم، نو زما دې خاص مینه نه ده کړې، په مینه کې باید زه مړ وای. اوس نو دا شعر چې دی د سمیم صاحب په نسخه کې خو دغسې دی. خدای مې نه په ګور کوي ګڼه ستا سترګې، دا ګڼه توری چې دی دا د سمیم صاحب او د وادمل صاحب دی. په درو مرجان کې ګوندې ستا سترګې، خدای مې نه په ګور کوي ګوندې ستا سترګې. او د رښتین صاحب په دیوان کې هم ګوندې، او په خوانۍ درو مرجان کې ګوندې ګاپ نون دال لاندې زیر په دا شکل راوړل سوی دی. او د دیوان په هغه کې د سمیم صاحب د رښتین صاحب والا ګوندې توری په یې راوړل سوی دی. ښه، هر نظر راته کوي د مرګ پاتا. اوس نو زما په نسخه کې د ګوندې پر ځای دغه ګڼه راغلی دی، خو ګڼه کاپ نون ړي هې پخوانۍ املا د کڼه، نو د ګڼه شکل یې دی. نو په اوله مصره کې زما کلمې نسخه چې سوه، خدای مې نه په ګور کوي ګڼه ستا سترګې سم سو. اوس نو هر نظر راته کوي د مرګ پاتا، دا نورو کې برابر دی. په درو مرجان کې په هر دم راته کوي د مرګ پاتا، په هر دم راته کوي، دا د رښتین صاحب په دیوان کې هم داسې دی. زما په نسخه کې بیا چې هر زمان راته کوي د مرګ پاتا، هر نظر هر زمان هر دم، کم یو سم دی. درې ځای توپیر را روان دی، دا سمیې ده غواړي، دا دارنګه توپیر سته پکې. نیسي یار له سادګۍ رکیب په خوا کې، نغښتی نشي په زربفتو کې خامتا. سادګي ده یار دونی ساده دی، رکیب یې په غوزي کې نیولی دی، رکیب یې په خوا کې نیولی دی. خو دا اصل کې زما محبوب چې دی دا زربفت یو قیمتي کپړه د لریشمو به جوړېده، دا ته به ویل خامتا. عام کدر ته ویل کېږي بیکاره کالي چې بیه هم ارزانه. نو زربفت ګرانه کپړه او خامتا ارزانه کپړه. نو حمید بابا وایي په زربفتو کې څنګه سړی ونغاړي خامتا، یعنی بیکاره کپړه څنګه په ښه کپړه کې ونغاړي. څه مطلب؟
محبوب ډیره ښه کپړه ده او په غوزی کې سیر رکیب نیولی دی، دا اله خامتا ده، نو دا خو نه سره کوي. مطلب یې دا دی چې له رکیب سره مینه معنا نه لري. اصل اقدار حمید بابا وایي زه یم. نو دلته په خوا کې کښې نه دی، دا د زلمي صاحب او د سمیم صاحب انداز دی، او په دورو مرجان کې کښې یا پخوانی انداز دی کښ، او په زربفتو کې هم کښې کښ، او د رښتین صاحب دیوان هم کښې لیکلی دی. زما په قلمي نسخه کې شکل هغه پخوانۍ املا ده کښ کښ په دواړو کې. نو دا کی څله سوی، دا له کومې نسخې واخیستل سو؟ شین څله ځي ووتئ، دا شننه غواړي چې حمید بابا کښې لیکلی دی که کی. دا سمېده غواړي چې دا هسې سرومال شندي په ښکلو شوم حمید کړ محبت سخی دا تا ښه. حمید بابا داسې سخی کړی دی چې په ښکلو باندې سرم شیندي مالم شیندي، نو دا تا ځین جوړ سوی دی سخی دا تا ښه. د یو بزرګ نوم دی. نو داسې هغه ښایسته کیسې ته، زړه کیسې ته اشاره سوې ده. اوس نو چې دا هسې سر و مال شیندي په ښکلو شوم حمید کړ محبت یخی دا تا، د سمیم صاحب هغه د سخی پر ځای یخی راغلی دی، پوره کار یې ورکړی دی. او د دورو مرجان هغه سخی دی، د دیوان هغه سخی داستا، یا بیا داتا توری په داستا راوړی دی. یعنی شوم حمید کړ محبت سخی داستا، د رښتین صاحب هغه داتا هم نه دی، داستا دی. او زما په قلمي نسخه کې دغه سخی داتا دی. نو کم یو سم دی؟ سخی داتا، سخی داستا، یخی داتا. حمید بابا انداز څه دی؟ دا سمېده غواړي. غرض دا د مینې شعر دی، حمید بابا خپل رنګ لري. خو زموږ دغه متون سمېده غواړي، دا ډېر سره چپ دی. یو داسې متن برابرول غواړي چې د اوس نسل په اوس لیک دود کې ډېر آسانه په وپوهېږي، بس دا به تر ګردو ښایسته رنګ.